په لوګر کې د موټر بم چاودنې له امله 22 تنو ته د مرګ ژوبلې اوښتل. د طالبانو د خپلمنځي اختلافاتو د حل لپاره له مولانا سمیع الحق څخه د مرستې غوښتل. او د امریکا ولسمشر له کانګرس وغوښتل چې د ایران اټومي تړون ته مثبته رایه ورکړي. قدرمنو لیدونکو سلام. د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1494 کال د زمري میاشتې 15مه نیټه ده چې د روان میلادي کال د اګست میاشتې له 6مې نیټې سره برابره ده. دا هم بشپړ خبرونه. د لوګر په مرکز کې موټر بم چاودنې 22 کسانو ته مرګ ژوبله واړوله. ځایي چارواکي وایي ځانمرګي بریدګر له چاودېدونکو توکو ډک موټر سهار وختي په مرکز پل عالم کې د ولایتي شورا ترڅنګ د پولیسو د چټک غبرګون له قمندانۍ سره جنګولی چې له امله یې 6 کسان مړه او 26 نور ټپیان شوي دي. د چارواکو په وینا چاودنې له ځاني مرګ ژوبلې اخوا پراخ مالي زیانونه او ویجاړۍ رامنځته کړي. د پیښې پړه وسلوالو طالبانو په غاړه اخیستې. د پنجشنبې په سهار ځانمرګي بریدګر د تیلو ټانکر په مرسته چې پکې چاودېدونکي مواد ځای پر ځای شوي وو د لوګر په مرکز پل عالم کې ځان ته چاودنه ورکړه. ځایي چارواکي وایي چې ځانمرګي بریدګر له چاودېدونکو توکو ډک موټر د ولایتي شورا ترڅنګ د پولیسو د چټک غبرګون له قمندانۍ سره جنګولی چې په ترڅ کې 3 پولیس او 3 عام وګړي وژل شوي او له 26 زیات ټپیان دي. د دوی په وینا چاودنې ګڼې دولتي ودانۍ زیانمنې کړي چې په منځ کې د لوګر ملکي روغتون هم شامل دی چې پکې 11 ډاکټران او 2 ناروغان هم ټپیان شوي دي. په ولید د څکم 2 بجو کې د ولایتي روغتون څیرمه یو چاودنه وشوه چې په دې کې ګڼ شمېر هېوادوال زخمیان او ولایتي روغتون ته راوړل شوي دي. په مجموع کې زموږ ولایتي روغتون ته 14 کسه زخمیان له بیرون نه او 11 کسه زخمیان زموږ خپل پرسونل و چې راجستر کړو. یو ماشوم چې نوی تولد شو زخمی شوی دی. ځایي چارواکي وایي چاودنه ډېره زوروره وه چې له امله یې پراخه ویجاړۍ رامنځته شوي دي. چې په هر شکل کېږي د دوی حد اقل نن موږ د دوی دغه ترمیمات او د 30 پورې بستر دلته زر عاجل موږ فعال. طبیعي ده په لومړي سر کې ارقام تاسو پوهېږي چې هغه مختلف وي. اما زه چې ګورم تر چنګې شیشې او د کورونو شیشې د دوکانونو شیشې د روغتونونو د دفتر د دې حملې مسؤلیت وسلوالو طالبانو منلی او ادعا کوي چې په دې حمله کې 100 تنو امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې او هدف یې هم د چټک غبرګون قطعه وه. ولسمشر غني یاده پیښه په کلکه غندلې ده. په لوګر کې یاده خونړۍ پیښه داسې مهال رامنځته کېږي چې ورځ دمخه ملګرو ملتونو د ملکي مرګ ژوبلې په اړه خپل راپور خپور کړ چې پکې 1% زیاتوالی ښودل شوی او د 70% مرګ ژوبلې پړه هم وسلوالو مخالفینو ته راجع شوې وه. وسلوالو طالبانو د دغې ډلې په منځ کې د اختلافاتو د حل لپاره له مولانا سمیع الحق څخه د منځګړیتوب غوښتنه کړې. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د ملا عمر د کورنۍ او اختر منصور له پلویانو جوړ شوي 40 نفري پلاوي تېره ورځ د دوی ترمنځ د اختلافاتو حل لپاره د پاکستان جمعیت علما اسلام ډلې له مشر سمیع الحق څخه د منځګړیتوب غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې سمیع الحق د طالبانو له استازو سره په خبرو کې هغوی ته ویلي دي چې د دښمن د دسیسو ښکار نشي او د اسلامي امارت تر بیرغ لاندې په ګډه د ملا عمر لار تعقیب کړي. هغه څه چې نظامي شنونکي په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره تشویق بولي. د ملا عمر د مړینې تر افشا کېدو وروسته د طالبانو په رهبرۍ کې اختلافات زور اخیستی او له همدې امله دوی د پاکستان د جمعیت علما اسلام ډلې مشر مولانا سمیع الحق څخه چې د طالبانو معنوي پلار او بنسټګر هم یادیږي د منځګړیتوب غوښتنه کړې. کوټې شورا د ملا اختر منصور د پلویانو د ملا عمر له کورنۍ څخه جوړ شوی 40 نفري پلاوی په رسمي ډول سمیع الحق ته استولی څو د دوی ترمنځ راټوکېدلو اختلافاتو په حل کې ورسره مرسته وکړي. په هغه لیدنه کې چې ویل کېږي د نوشهره د اکوړه خټک په یو نامعلوم ځای کې ترسره شوې مولانا سمیع الحق له دواړو لوري غوښتي چې شته اختلافات پر ځای پرېږدي او د دښمن د دسیسو ښکار نشي. نوموړي همدا ډول دغه پلاوي ته ویلي چې د اسلامي امارت تر بیرغ لاندې د ملا عمر لار تعقیب کړي. شته اختلافات یوې خواته کړئ او د طالبانو ډلې پر وړاندې توطیې خنثی کړئ. د اسلامي امارت تر بیرغ لاندې ټول په ګډه د ملا عمر لاره تعقیب کړئ.
باور ندارم که آقای سمیع الحق بتانه به طور همه‌جانبه مؤثر واقع شود. اما ممکن است بعض اختلافات جزئی را میان اینا حل بکنه، اما اختلافات کلان را فکر میکنم حکومت پاکستان و شبکه موثقی که ما شما اطلاع داریم با اینا دخیل است، اینا میتونن حلش کنن. خو د چارو شنونکي وایي وروسته له هغه چې د طالبانو په رهبرۍ کې اختلافات زیات شول، نو دغه پلاوي له مولانا سمیع الحق سره ولیدل، خو د موضوع حساسوالي ته په کتو به دغه لیدنه تر کومه ځایه وکولی شي په طالبانو کې د رامنځته شوي اختلاف په حل کې مرسته وکړي. سمیع الحق پروسه صلح را در افغانستان تایید نمیکنه. سمیع الحق میخواهد که جنگ در افغانستان دوام کنه و در ضمن پایه طالب و تروریسم هم در منطقه حضور داشته باشه. کارپوهان وایي د پاکستان استخبارات د دغه هیواد د علماو په مرسته لکه سمیع الحق هڅه کوي طالبان بیرته یو موټی کړي او په افغانستان کې د جګړې د اسبابو په توګه کارونې ته دوام ورکړي. دوی وایي د پاکستان علما هم د پاکستانی استخباراتو اهداف پر مخ وړي. در مجموع تلاش سازمان استخبارات پاکستان، ارتش پاکستان، سیاستمدارای بزرگ پاکستان حفظ اتحاد و همبستگی میان امارت اسلامی یا تحریک اسلامی طالب است برای تداوم جنگ و بحران در افغانستان. اونا از تمامی گزینه‌ها و فشارها به این منظور استفاده میکنن و مخصوصا برای بیعت گرفتن بر اختر محمد منصور. سمیع الحق د طالبانو معنوي پلار او بنسټګر یادېږي، خو دغه پلاوی به له نوموړي سره په لیدنه کې وکولی شي څه نتیجه ترلاسه کړي. اختلافات بسیار جدی هست و همه جانبه است. من هرگز باور ندارم که این اختلافات برای همیشه خاموشه، در حالی که استخبارات پاکستان کوشش میکنه. پاکستان همیشه کوشیده یا ISI همیشه تلاش کرده که قضایای افغانستان از طریق علمای دینی پاکستان به پیش ببره. شما بهتر میدونین که بیشترین طالبا از مدارس مولانا سمیع الحق و فارغ شدن و اینا میتونه بنابراین که مسئولیت مدارس داره تاثیرگذار است و او را به عنوان یک پدر معنویشان میشناسن. سرچینې وایي د طالبانو یوه ډله چې د ملا عمر د زوی ملا یعقوب پلویان دي له مولانا سمیع الحق سره په لیدنه کې له نوموړي غوښتي چې د ملا منصور پر ځای د طالبانو نوی رهبر ملا یعقوب وټاکل شي. دا په داسې حال کې ده چې شنونکي وایي په طالبانو کې د اختلافاتو له وجې د سولې روان مذاکرات چې د طالبانو نوي رهبر د دښمن اوازې بللې دي له یاده ایستلی شي، یا دا چې پاکستاني استخبارات به د خپلې خوښې وړ کسان سولې ته مجبور کړي او په بله ډله به په افغانستان کې روانه جګړه جاري وساتي. هاخوا افغان حکومت وایي که طالبان له جګړې لاس واخلي او د سولې له پروسې سره یو ځای شي، امنیتي تضمین یې کوي. په ښه حکومتولۍ کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي هغه افغان طالبان چې غواړي ځانونه د پاکستان له ولکې خلاص کړي ورته هرکلی کوو. احمد ضیا مسعود وایي پاکستان ځکه ملا عمر له صحنې وویست چې نورې د دغه هیواد استخباراتي ګټې نشوي خوندي کولی او که طالبان سوله ونه کړي د ټولو انجام به همداسې وي. وروسته له هغه چې د ملا عمر مرګ د پاکستاني استخباراتو له لوري افشا شو، نو له طالبانو سره د افغان حکومت رسمي مذاکرات هم وځنډېدل. خو په ښې حکومتپالۍ کې د ولسمشر غني ځانګړی استازی وایي چې که چیرې افغان طالبان سولې ته حاضر شي، نو افغان حکومت د دوی امنیتي تضمین کوي او د افغان وګړو په شان د دوی حقوق تامینوي. اینا میتونن در تمام پروسه های ملی، در تمام پروسه های سیاسی و اداری شرکت بکنند و از همه حقوق خود به حیث یک شهروند میتونن برخوردار بوده باشند و ما برشان وعده میتیم که هر نوع ضمانت امنیتی که اینا ضرورت داشته باشند ما امنیتشان تضمین میکنیم، مشروط به ای که این گروه ها دیگه دستشان به خون مردم افغانستان آلوده نشه. احمد ضیا مسعود وایي پاکستاني استخبارات د وسلوالو طالبانو په وسیله غواړي په افغانستان کې خپلو اهدافو ته ورسیږي. خو نوموړي له افغان ځواکونو د مننې په مراسمو کې د دوی کارونه وستایل او په افغانانو یې غږ وکړ چې له خپلو امنیتي ځواکونو سره ودرېږي. په همدې حال کې مسعود وایي پاکستاني استخباراتو ملا عمر په دې حساسو شرایطو کې ځکه له صحنې ویست چې نوموړي نور د دغه هیواد استخباراتي ګټې نشوی خوندي کولی. چرا ملا عمر از بین رفت؟ به خاطر که منافع پاکستان ایجاب میکرد که دیگه ملا عمر نقش خود در راستای منافع استخبارات پاکستان نمیتونه ادا بکنه. بنان ملا عمر از صحنه دور ساختن و این سرنوشت همه گروه های تروریستی که بر ضد ملت خود، بر ضد منافع ملی کشور خود، بر ضد مردم خود عمل بکنه،
و تحت تاثیر کشورهای خارجی و سرویس‌های استخبارات کشورهای خارجی بوده باشه، سرنوشت حتمیشان بینمی شکل خواهد بود. نوموړی دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د شنونکو په وینا پاکستان یا ور بیا په دې بوخت دی چې د خپلو استخباراتي اجنټانو په واسطه پاشل شوي طالبان بیرته سره منسجم کړي او په افغانستان کې پرې روانه جګړه جاري وساتي. د زابل د معارف په پیسو طالبان وسلې او مهمات اخلي. د زابل قومي مشران او د ولایتي شورا غړي وایي په شاجوی ولسوالۍ کې طالبان د ښوونکو په توګه مقرر شوي او دغلته د ښوونځیو پیسې او قرطاسیې هم دوی ته ورکول کیږي. خو د زابل والي وایي په دې اړه څېړنه کوي او د معارف هغه خدمتونه چې په مرکز کې وړاندې کیږي د شاجوی ولسوالۍ خلک به هم ترې برخمن شي. د ولایتونو په لرې پرتو سیمو کې د ښوونځیو د کتابونو ښوونکو نشتوالی له وړاندې ستونزه وه، خو په تازه کې د ولسوالیو په مراکزو او ان د ولایتونو په مراکزو کې د ښوونځیو بندښت او طالبانو ته د ښوونکو د معاشونو رسیدو اندېښنې زیاتې کړي دي. د زابل په ګڼو ولسوالیو سربیره په شاجوی کې ورته حال دی. د دې ولسوالۍ قومي مشرانو او ځوانانو له والي سره په لیدنه کې په معارف ریاست تور پورې کړ چې د کمزوري مدیریت له وجې پیسې طالبانو ته رسیږي او هغوی پرې وسلې او مهمات اخلي. و فلانه او رئیس د معارف 250 لک افغانۍ د مکتبو د بانو د دروازو د کړکیو لپاره راغلي دوی سره د دې دفعه به څوک یې دا د ملت غلا دا د بیت المال مزکان ورک که بیت المال ساتي که اشتیا حکومت معارف دلته موجودیت لري خو مکاتب یې نشته تر ورو لاندې ارکان سبق وایي. بدبختانه چې د زابل د پوهنې رئیس را سره د مور او میرې چلند کوي. له 2 میاشتو را په دې خوا د پوهنې امریت هیڅ امریت نه لري. د زابل ولایتي شورا وایي په شاجوی ولسوالۍ کې له 15 ښوونځي شته، خو معارف ریاست د 10 ارقام خپروي او د شته ښوونځیو قرطاسي او د ښوونکو پیسې هم طالبانو ته رسیږي. د شاجوی ولسوالۍ د پولیسو قمندان هم دغه ادعا تاییدوي. د شاجوی د معارف د معلمینو پیسې ځي طالبانو ته، امتیازات او قرطاسیې ځي طالبانو ته. په اصل کې دا د جنگ یو تمویلونکې مرجع جوړه سوې د معارف. د معارف په هکله که څونه ډېر وغږېږو د غوره شکایتونه موجود دي او دا څه بې اسنادو خبرې هم نه دي. دلته بالمقطع قراردادونه سوي دي د طالبانو دپاره. دلته د طالبانو مسلح کسان په معلمینو کې استخدام سوي دي. هر څه چې دې مقررې د هغو دي زه رسمي اسناد لرم ټاپه د طالبانو مدیر معلوم دي چې دغه معارف هم پر کار نه معارف و د واکسین و د شفاخانې په ټولو اکمال دغه دشمن اکمالیږي. هاخوا بیا د زابل د معارف رئیس دغه تورونه نه مني او ادعا کوي چې منتقدین له معارف ریاست سره عقدوي برخورد کوي. په ټول زابل کې یوازې معارف په څو میاشت کې 2-3 راپور باندې جوړېږي. هغه کله چې قمندان ویل دي قمندان دې ووایي دغه فکر راځي خدای مو راوله او پات شده دی هر هفته د کال په 215 سیاست زیار وخت معارف په باره کې دا خو داسې عقدوي دغه معلومېږي. هغه کم څه لازم بله دغسې وکړي. دا خو ضرور نه ده دغه مسایل په دې شکل باندې. بل پلو د زابل والي ژمنه کوي چې په دې اړه به څېړنې کوي. معارف ماته اطمینان راکړي چې ما څو مکتبونه فعاله کړي په دې ورور انتقاد کې چې په کتاب نه دی رارسېدلی. زه به د دې پرچین به بررسي کوم، معلومات وکړو. هغه خدمات چې په مرکز کې عرضه کېږي هغه به د شاجوی ولس ته زه عرضه کوم. په شاجوی ولسوالۍ کې د معارف ریاست په کارونو دغه نیوکه داسې مهال راپورته کیږي چې په اکثریت ولایتونو کې د ناامنیو له وجې وسلوال له پوهنې، عامې روغتیا وزارت او مرستندویه ټولنو څخه پیسې اخلي او هغوی ته په سیمه کې د کار اجازه ورکوي. د هیواد په ختیځو ولایتونو کې د پاکستان توغندي بریدونو د ځایي چارواکو او خلکو تند غبرګونونه پارولي. په ختیځ کې امنیتي مسؤلان وایي چې د ننګرهار پر نازیانو او د کونړ په یو شمېر ولسوالیو کې د پاکستان د توغندي بریدونو په پایله کې ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې او دا موضوع یې له مرکزي حکومت سره شریکه کړې ده. اخوا د ننګرهار امنیتي مسؤلین وایي چې د دې ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې د پوځي عملیاتو او هوایي بریدونو په ترڅ کې د وسلوالو طالبانو او داعش ډلې لسګونه جنګیالیو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. پاکستاني پوځیانو لخوا د هیواد په ختیځو سیمو توغندي بریدونه ورځ تر بلې زور اخلي چې له امله یې ملکي خلکو ته مرګ ژوبله هم اوښتې، خو افغان حکومت په دې اړه چوپه خوله پاتې.
په ختیځ کې د 103 سرحدي پولیسو قومندان وایي چې د ننګرهار پر نازیان او د کونړ پر یو شمېر ولسوالیو باندې د پاکستاني پوځیانو توغندي بریدونه دوام لري چې تر اوسه پکې 2 تنو ته مرګ ژوبله هم اوښتې. مسؤلان وایي دا موضوع یې په رسمي توګه له مرکزي حکومت سره شریکه کړې خو لا هم ستونزه پر ځای پاتې. نو دا ستونزه شته. د کونړ په ساحه کې هم مرمۍ راغلي دي خو تلفات مو نه درلودل او د ننګرهار د نازیانو په ساحه کې په 1 تاریخ باندې وفکر شوم 4 مرمۍ راغلي وي او 2 نفر موږ یو زخمي او شهید درلوده چې دا غیر راپور مو هم ورکړی دی او دا مو هم ورته لیکلي دي چې تاسې د ډیپلوماټیک ذرایعو د لارې نه مقابل لوري په دې باندې پوه کړي چې د واقع په ډېر خراب. هاخوا د ننګرهار د ولایتي شورا غړي هم د دې ولایت پر نازیانو ولسوالۍ د پاکستان لخوا شوي راکټي بریدونه تاییدوي او له افغان حکومت څخه غواړي چې د پاکستان دا ډول ورانکاره تحرکاتو پر وړاندې جدي غبرګون وښيي او ژر تر ژره یې مخه ونیسي. د پاکستان خاورې د افغانستان په سرحدي نقاطو باندې د ننګرهار د نازیانو په ولسوالۍ باندې توپچي بریدونه شوي چې دا د 2 هیوادونو د تشنج باعث کېدی شي او زموږ غوښتنه د افغانستان جلالتمآب ولسمشر نه دا دی چې دغسې پیښو په مخنیوي کې عاجل اقدامات وکړي. بل پلو د ننګرهار امنیتي مسؤلان وایي چې د دې ولایت په خوږیاڼیو، شیرزادو او حصارک ولسوالیو کې د یو لړ پوځي عملیاتو په ترڅ کې د طالبانو او داعش ډلې ګڼ شمېر جنګیالي وژلي او دغه عملیات لا هم دوام لري. تقریبا 18 نفره د دښمن د منځه وړل شوي دي، 14 نفره یې زخمیان شوي دي، تقریبا 15 نفره هغه مشکوکین چې یا د دواړو دغه د مخالفو ډلو چې تور او سپین باندې یادېږي دیو پورې تړاو درلودو دا نیول شوي. 6 هوایي عملیات کوردینه کړي د مسلح قواو د هوایي قواو سره چې په نتیجه کې 80 تنه تروریستان له منځه تللي دي. د هغوی په سر کې ډېر مهم قومندانان ول لکه میراج الدین، جلال الدین، میر محمد خان او همدارنګه د طلحه په نامه. دا هغه قومندانان دي چې له منځه تللي دي. دشمن در هر کجا اگر سر بالا میکنه دشمن تاب مقاومت ندارد و دشمن پیشتر برای شما عرض کردم که از ساحه مکمل چیز از بین رفته و چیزی فرار کرده و از اون ساحه کدام مشکلی وجود نداره. د پاکستان لخوا پر افغان خاورې د توغندي بریدونو دوام په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې ګڼ شمېر ولایتونه د پاکستان د همدغو تحرکاتو له امله د پراخو لاریونونو شاهد وو خو افغان حکومت یوازې په ډیپلوماټیکو حل لارو اتکا کړې ده. حقوق پوهان وایي د ټاکنو په قانون کې هر ډول تغییر او تعدیل د اساسي قانون پر خلاف او ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون له واکونو لوړ دی خو په ورته مهال د علومو اکاډمۍ غړي د ټاکنو په قانون کې پر ژورو اصلاحاتو ټینګار کوي او وایي چې د ټاکنو ډېری ستونزې په قانون او سیستم کې دي. اخوا د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون رئیس بیا وایي چې دغه کمیسیون به د هیواد ملي ګټو ته په پام او د خلکو د غوښتنو سره سم خپل وړاندیزونه ولسمشر ته وړاندې کړي. ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون د خپلو مشورتي ناستو پر دوام د پنجشنبې پر ورځ هم د علومو اکاډمۍ له غړو او له یو شمېر حقوق پوهانو سره ناسته وکړه. یو شمېر حقوق پوهان سره له دې چې د ټاکنو اوسنی سیستم غیر معیاري او له ستونزو ډک بولي خو وایي چې د ټاکنو په قانون کې تغییر او تعدیل د اساسي قانون پر خلاف دی. دوی وایي د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون یوازې د کمیسیونونو د تشکیلات او صلاحیتونو په قانون کې اصلاحات راوستلی شي. قطعا ما حق نداریم در قانون انتخابات دست بزنیم. ماده 109 قانون اساسی صراحت داره در سال اخیر کار ولوسی جرگه مورد بحث قرار داده شده در میدان تعمیر قمست قانون که این چه در اجندای کار قرار گرفته نمیتونه. یک تعداد استدلال میکنن و این استدلال بسیار مسخره است. ما فرمان تقنینی صادر میکنیم در امی تعطیلات زمستانی یا تابستانی و تغییرات در قانون انتخابات بریم. ببخشید این کاملا نظام با یک نظام توتالیتری و استبدادی ما بدل میکنیم. حقوق پوهان وایي د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون باید د هر ډول سیاسي فشارونو پر وړاندې ودرېږي او د قانون په چوکاټ کې د ټاکنو په نظام کې اصلاحات راولي څو د یو قانون پالونکي کمیسیون په توګه د خلکو باور ترلاسه کړي، نه دا چې د خلکو د تمې پر خلاف قانون مات کړي. هاخوا د علومو اکاډمۍ غړي او ځینې نور حقوق پوهان د ټاکنو سیستم او قانون غیر معیاري او تر ډیره نیمګړی بولي. دوی وایي د ټاکنو قانون کې ډیرو برخو ته پاملرنه نه ده شوې چې له امله یې په ټاکنو کې ستونزې رامنځته شوي او دغه لړۍ یې له پوښتنو سره مخ کړي.
نو ځکه باید د ټاکنو په قانون کې ژور اصلاحات راوستل شي. در یک ولایتی که 10 کرسی داره طوری تنظیم بکنن که تمام آرای مربوطه خود سنجش بکنن و اینا رو بین 10 کرسی تقسیم بکنن. این ممکن نیست. برای احزاب پیشرفته حتی این مشکل از چی رسید؟ برای یک احزابی که هنوز قدر رشد نیافته در افغانستان. لذا این باعث میشه که احزاب متشتت شوه و احزاب از صحنه سیاست دورتر قرار بگیره. نو د افغانستان لپاره په دغه موجوده قانون کې چې دا کوم سیستم په نظر کې نیول شوی دا ګټور سیستم نه دی. تعدیل غواړي پر دې چې یو مختلط سیستم چې احزاب په تدریجي ډول باندې خپل ځای پیدا کړي په ټولنه کې. فعلا د دغسې یو حالت سره احزاب هم په تیرو 10 کلونو کې رشد ونه کړ ځکه چې زمینه د فعالیت ورته نه ده مساعده. انتخاباتي نظام د احزابو لپاره د مبارزې یو میدان دی. هاخوا د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون رئیس وایي چې د هیواد په وزنونو کې د خلکو، قومي مشرانو، مخورو، مدني ټولنو او علماو نظرونه او وړاندیزونه اخیستي او له بشپړو څېړنو وروسته به ملي ګټو ته په پام په دې تړاو خپل وړاندیزونه ولسمشر ته وړاندې کړي. در عین وقت همکاران ما در کمیته ها مصروف مطالعه و تدقیق این نظریات و پیشنهادات هست. مصروف مطالعه و تدقیق قوانین هست. حالا بالاخره کمیسیون به چه نظریاتی میرسه؟ ما به نظریات تمام هموطنان خود احترام داریم. تمام این نظریات سر میز میندازیم، مطالعه میکنیم، تدقیق میکنیم. هر آنچه را ما کمیسیون بالاخره به حیث یک جمع به خیر افغانستان دانستیم او را در پیشنهادات اصلاحی خود سر میز رئیس صاحب جمهور خواهد گذاشتیم. دا په داسې حال کې ده چې د چارو کارپوهان وایي د ټاکنیزو اصلاحاتو په کمیسیون کې یو شمېر کسان په ځای د دې چې اړینو اصلاحاتو ته لاره هواره کړي تر ډیره په دې هڅه کې دي چې څنګه د ټاکنیزو کمیسیونونو اوسني کمیشنران لرې کړي او پر ځای خپل کسان راولي. په زابل ولایت کې د ملي اردو د یوې هلیکوپټرې د لوېدو په پیښه کې 12 تنه وژل شوي. ځایي مسؤلان وایي د هلیکوپټره نن له غرمې مخکې شاوخوا 11 بجې د شینکۍ او نوبهار ولسوالیو ترمنځ د سپینې ډبرې په غرنۍ سیمه کې لوېدلې ده. ځینو نورو سرچینو ویلي چې په دې پیښه کې 12 سرتیري او 15 د چورلکې خدمه چې پیلوټان هم پکې شامل دي وژل شوي دي. ویل کېږي چې د ملي اردو لوړپوړي افسران یا د ولسوالۍ ته روان وو خو د هغوی تعقیبي چورلکه غورځېدلې ده. ملي دفاع وزارت هم د یادې الوتکې لوېدل تایید کړي او په دې اړه د څېړنو له پیلولو خبر ورکوي. اخوا وسلوال طالبان ادعا کوي چې یاده هلیکوپټره 22 او پکې سپاره 25 سرتیري وژل شوي دي. د مرکز نه وایت راغلی او په خاطر د بازرسي د دې قطعاتو زمونږ چې د قطعات بازرسي او د دې نه بررسي ولري پر دغه وخت کې د یو حمایوي هلیکوپټر طیاره زمونږ چې د دې ایتانو ته طیاره د هغې د طیارې کوله حمایه کوله تخنیکي ستونزه ورته پیدا شوې ده. د شینکۍ ولسوالۍ په ساحه کې بین د شینکۍ او د نوبهار ولسوالۍ په منځ کې دلته تخنیکي ستونزه د امله سقوط کړی. بیا هم ښه راغلاست. د امریکا ولسمشر له کانګرس وغوښتل چې د ایران اټومي تړون ته مثبته رایه ورکړي. باراک اوباما وایي که دا تړون رد کیږي نو له اټومي وسلو د ایران د مخنیوي لپاره یوازې د جګړې لار پاتې کیږي. د امریکا ولسمشر ایران ته هم خبرداری ورکوي چې د تړون د سرغړونې په صورت کې به لاس ونیسي. د امریکا ولسمشر وایي که د شپږو قدرتونو او ایران ترمنځ د اټومي تړون د پلي کېدلو مخه ډب شي نو په منځني ختیځ کې به یوې بلې جګړې ته لار جوړه شي. د باراک اوباما په خبره د تړون په نشتوالي کې به ایران د اټومي وسلو د جوړولو لپاره ډیره وړتیا ولري او د پوځي حل لارې په مهال به هم دغه هیواد له ځمکې لاندې د اټومي پروګرام پر مخ بیولو ته دوام ورکړي. که له دې تړون په شا شئ نو آیا تاسو به له ایران سره له دې غوره تړون وکړئ؟ د اټومي وسلو له جوړولو به د ایران د لاس لنډولو لپاره پوځي عمل هم له دې تړون خورا لږ اغېزناک وي. د متحده ایالتونو ولسمشر له کانګرس وغوښتل چې ګوندي اختلاف ته له پام پرته دغه تړون ته رایه ورکړي او که داسې ونه کړي نو د نړیوالې ډیپلوماسۍ د مشر په توګه به د واشنګټن باور له منځه لاړ او یوازې د جګړې انتخاب به پاتې شي. د کانګرس لخوا د دې تړون ردېدل به له اټومي وسلو د ایران د ګرځولو لپاره د امریکا اداره یوازې یو انتخاب ته پرېږدي او هغه هم په منځني ختیځ کې یوه بله جګړه.
بارک اوباما ایران ته هم خبرداری ورکوي چې که له تړون سرغړونه او په پټه د وسلو جوړولو هڅه وکړي نو دوی به یې ګیر او مخنیوی به یې وکړي. د ایران او شپږو قدرتونو ترمنځ د تېرې میاشتې په 14 اټومي تړون وشو چې له مخې د هیواد یورانیم بډایول کموي. د اټومي انرژۍ نړیواله اداره د خپلو پوځي مرکزونو او بټیو څارلو ته پرېږدي او په مقابل کې ترې ګام په ګام بندیزونه لرې کیږي. د پښتونخوا امنیتي چارواکي وایي چې په دغه سیمه کې د اسلامي دولت ډلې د راڅرګندېدو ویره شته. د پښتونخوا د پولیسو مشر وایي امنیتي ځواکونه د دې ډلې د مخنیوي لپاره امنیتي تدابیر سختوي. ناصر خان درانی په دې باور دی چې په قبایلي سیمو او پښتونخوا کې د پاکستاني طالبانو غورځنګ ډله ماته شوې او غړي ممکن اوس له اسلامي دولت ډلې سره د یوځای کېدلو فکر کوي. هغه دا هم مني چې په پښتونخوا کې له اسلامي دولت ډلې سره د مالی ملاتړ سرچینې هم شته او د پښتونخوا په داسې سیمو کې د دې ډلې د څرګندېدو امکان ډیر دی چې له قبایلي سیمو سره پوله لري. په ورته مهال په خواله رسنیو کې داسې نوي انځورونه خپاره شوي چې په قبایلي سیمه کې له اسلامي دولت ډلې سره د وسلوالو د بیعت کولو مراسم ښیي. په جاپان کې پر هیروشیما د امریکا د اټوم بم د غورځولو 80مه کلیزه ونمانځل شوه. په کلیزه کې له هغې پیښې ژغورل شوو کسانو د توکیو په د سیاست انتقاد وکړ چې له دې وروسته د جګړې لپاره بهر ته پوځیان استوي. دوی وایي په اساسي قانون کې دا بدلون به بیا جاپان په جنګي ملت بدل او د هیروشیما تیره پیښه به ورسره تکرار شي. خو د جاپان صدراعظم وایي چې دا بدلون د جاپان د خوندیتوب لپاره دی او دوی د پخوا په څیر د جګړې نه کولو ته ژمن دي. جاپان کې د پنجشنبې په ورځ د دغه هیواد په هیروشیما ښار د امریکا د اټوم بم غورځولو د 80مې کلیزې ورځ ولمانځل شوه. په دې مراسمو کې له هغې پیښې ژوندي پاتې کسانو د جاپان په حکومت انتقاد وکړ چې په اساسي قانون کې په بدلون راوستلو سره غواړي یو ځل بیا د هیواد په جګړه کې ښکیل کړي. په اساسي قانون کې بدلون راوستل به یو ځل بیا جاپان په جنګي ملت بدل کړي. یو وار بیا به یې له غمیزې سره مخ کړي. موږ باید خپل ملت دې ته پرېنږدو چې یو ځل بیا تېروتنه وکړي او د بم قرباني شي. دوی د جاپان له صدراعظم غواړي چې دا بدلون لغوه کړي خو شینزو آبې وایي چې په اساسي قانون کې دا بدلون د جاپانیانو د خوندیتوب لپاره راغلی. په اوسني امنیتي تړون کې موږ دې ته ژمن یو چې جګړې نه کوو بلکې په موږ د تپل کېدونکي جنګ مخنیوی کوو. په سوله او ثبات کې زموږ د ولس د ژوند کولو لپاره دا بدلون ضروري و. نږدې 2 میاشتې مخکې د جاپان د صدراعظم په غوښتنه پارلمان په اساسي قانون کې داسې بدلون راوست چې دغه هیواد له دویمې نړیوالې جګړې وروسته د ځان یا ملګرو د دفاع لپاره په اول ځل بیا بهر ته پوځیان استولی شي. په سوریه کې توندلارې اسلامي ډله وایي چې له تهران سره په وروستیو کې د زبداني ښار د وضعیت په هکله خبرې وځنډولې. تهران چې د سوریې رژیم د دفاع لپاره له څو کلونو راهیسې په جګړه ښکیل دی دا خبرې په خپل ډول کې لومړنۍ بلل کیږي. دا د سوریې د رژیم ضد وسلوالو سره د ایران لومړنۍ خبرې بلل کیږي. احرار شام ډله وایي خبرې له ایراني پلاوي سره په دې وځنډولې چې له زبداني ښاره د وسلوالو او ځایي سنیانو د ایستلو غوښتنه کوله. زبداني د دمشق په 45 کیلومترۍ کې پرته سیمه ده چې له لبنان سره هم پوله لري. د آسیان هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران د پنجشنبې په ورځ د دې ټولنې په سرمشریزه سلا شول چې د روان کال په وروستیو کې به جوړه شي. د بهرنیو چارو وزیرانو په ناسته کې پریکړه وشوه چې دا سرمشریزه به هم راتلونکي نومبر د مالیزیا په کولالامپور کې جوړه شي. د راتلونکي سرمشریزې لپاره مهمې مسلې د ترهګرۍ ځپل، د جنوبي چین سمندرګي کړکېچ او خپلمنځي سوداګریزې اړیکې زیاتول دي. د آسیان څو غړي له چین سره په جنوبي چین سمندرګي دعوه لري خو په اوسنۍ ناسته کې دواړه لوري په دې سلا شول چې د کړکېچ د هوارۍ لپاره خبرې اترې زیاتې کړي. چین، روسیه او امریکا د دې ټولنې غړي نه دي خو اوسنۍ غونډې ته د دغو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران وربلل شوي وو. وروستی خبر دا چې د فرانسې او روسیې ولسمشران په ټلیفوني خبرو کې په دې سلا شول چې له پاریس څخه مسکو ته د مسترال جنګي بیړیو د ورکړې تړون لغوه کړي. د فرانسې د ولسمشرۍ دفتر اعلامیه وایي چې مسکو ته به ټول 1.2 میلیارډ یورو ورکړي چې د دې جنګي بیړیو لپاره یې پاریس ته ورکړي او هم به هغه وسایل وروسپاري چې په دې بیړیو کې نصب کړي دي. په 2011 کال کې د یو تړون له مخې مسکو د 1.2 میلیارډ یورو په ارزښت له پاریسه 2 جنګي
بیړۍ رانیولې او ټاکل شوې وه چې یوه بیړۍ په 2014 او بله هم په روان کال کې روسیې ته سپارل شوی وی. خو د اوکراین د کړکېچ له امله پر نورو لویدیځو هیوادونو سربیره د فرانسې اړیکې هم له روسیې سره خرابې او د دې بیړیو د سپارلو مسله ځنډ شوه. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. له ملتیا مو مننه. تاسو ته ښه وخت.